مفتی منیب الرحمن چې کوم دی اوس وایي چې زه دا ټوپک چې کومه یو خاص نښه ولو لکه چې د ټوپک عدد شو دړوم دی ځل دی نو چې پر ټوپک هم دی لکه عدد شي اورې بسم الله الرحمن الرحیم چون که زما وسرم دی ځل دی دس کوم برابر لگے دلے کو نومان ایکسیڈنٹ پہ نہ کافی صحیح رحمان الرحیم نہ صحیح رشتہ وائے خوگی کلمہ